مینوالو ستړي مشي لا 2021م نړیوال جام روستا افغان لوګډلا به روزن کې وا لو نیدرلند سره بغیر له مشر روزن کې سیریز تر سره شو بنگلاديش لپاره لنډمحال روزن کې وټاکل شو ولی د هغه سره قرارداد وګوت نشو وس ول کیږي چې د افغان لوګډلې لپاره مشر روزن کې ټاکل کیږي سمسور سه کرکټ ته سرچینو ته اتکړی چې د افغان لوګډلې لپاره مشر روزن کې ټاکي خبرې ور سره تر کومه زیار رسیدلې دي او څوک دي سلام نصرت صاحب ټولو تا ته سلام ټولو مینوالو ته سلام بلې لکه تا چې ویلې د افغانستان د ملي لوبډلې مشر روزن کې ټاکل کیږي او خبرې ورسره نهایي شوې دي د افغانستان کرکټ بورډ له ډېرې مودې راهیسې په دې هڅه کې وو زما د معلوماتو په اساس چې دوی تر ډېر نومونه راغلي وو ولې په هماغه لومړیو نه تر دا اوسه پورې او دا ویل کېدل چې په دې کې داسې غټ نومونه نشته ځکه اکثره کوچز ویل کېدل چې په لیګونو کې مصروفه دي له نړیوالو لوبډلو سره مصروفه دي ولې دا اصل چې کوم څوک ټاکل کېږي دا واقعا غټ نوم دی او دی د انګلینډ ګراهم تارپ نومېږي د انګلینډ توپوهونکی او د ملي لوبډله کې لوبې کړې دي او خبرې ورسره نهایي شوې دي یوازې رسمي تړون پاتې دی چې له ده سره به رسمي تړون کېږي او دی به رسمن د افغانستان د ملي لوبډلې مشر روزونکي وټاکل شي لکه څنګه چې تاسو یاد کړئ چې د انګلینډ د ملي لوبډلې توپوهونکی د چپلاسې که خلاصې د انګلینډ د پاره څومره نړیوالې لوبې کړې دي نصرت صاحب د په لومړیو کې د ده په اړه لومړیو کې ویل کېدل چې دی خلاصې توپوهونکی و خو په هماغه لومړیو وختونو کې چې دی ډېر ځوان و او هلک و له خپل ورونو سره چې به کله لوبېده نو ده دغه خپل خلاصې توپوهنه چپلاسې ته هغه کړه تر څو هغوی اوټ نه شي کړی او هماغه و چې بیا وروسته ده د انګلینډ په ملي لوبډله کې هم په چپلاس توپوهنه کوله د انګلینډ لپاره په دوه تی ورځنیو سیالیو کې ګډون کړی په دې ورځنیو سیالیو کې د کوم اصلي ځنه لري خو په ټیسټ لوبو کې دا خورا پیاوړی لوبغاړی او د سل ټیسټ لوبې د خپلې ملي لوبډلې لپاره کړي دي او په سلو لوبو کې د شپاړس سلیزې وهلې دي چې 200 د های سکور دی او 9 نیمه سلیزې وهلې دي دا یو وخت داسې راغلو چې د فامیلي ستونزو یا کورنیو ستونزو له امله له نړیوال کرکټ څخه د یو وقفه واخیسته نامعلومې مودې پورې خو وروسته بیا د انګلینډ لوبډلې ته راستون شو او ښې لوبې وکړې بالاخره د ده په ځای باندې چون د ده عمر نور ډېر شوی و د انګلینډ کرکټ بورډ کیون پیټرسن واخیستو د استرالیا یو سفر ته او هماغه و چې د بیا د هغې څخه وروسته ډېره موقع ترلاسه نه کړه او بالاخره یې ریټایرمنټ اعلان کړه له دې وړاندې چې دی د افغان لوبډلې روزونکی شي دی چېرته مصروف او کومې لوبډلې سره او کوم کلب سره او ملي لوبډلې سره او چېرته د روزونکي دنده پرمخ وړله نصرت صاحب ګراهم تر لیول فوره پورې د کوچنګ هغه لري زده کړې لري دا په کله چې ریټایر شو له هغې وروسته بیا د په استرالیا کې د یو کلب نیو ساوت ویلز په غالب کومان له دوی سره یې د روزنه پیل کړه له هغې وروسته په 2011 کال کې دا د انګلینډ د ملي لوبډلې د توپوهنې روزونکی وټاکل شو د 2 کلونه هلته په توپوهنې په برخه کې دنده ترسره کړه او بالاخره په 2013 کال کې بیا دا د مرستیال روزونکي په توګه وټاکل شو ګراهم تارپ تر تیر ایشیز پورې د انګلینډ د ملي لوبډلې مرستیال روزونکي و کله چې د استرالیا په لاس باندې انګلینډۍ لوبډلې بدې ماتې وخوړې نو له هغې راوروسته د انګلینډ مدیره پلاوي او کوچ سټاف چې دوی بعضې له دندو ګوښه شوه بعضې خپله دندې پرېښودې او یو هم دی و چې له دندې ګوښه شو په افغان لوبډلې باندې وي تاثیر څومره وي چې دوه ایونټونه بیخي نږدې را روان دي نصرت صاحب د افغان لوبډلې لپاره د یو ښه روزونکي ټاکل دا ډېره ښه خبره ده زما په نظر افغان لوبډله ډیره وخت دا سروي چې خروزون کې نه لري کروزون کې لري هم دوی په کورونو کې وی او ډیر کم له لوبډلې سره پاتې کیږي دا چې افغان لوبډله راتلونکي کې بخت مهالویش لري ایونتونه نړیوال روان دي د غراس
دوه سیریزونه دي، نو له دوی سره پاتې کېدل، له کوچ سره پاتې کېدل د افغان لوبغاړو، دا به واقعا د دوی په کارکردګۍ باندې تاثیر ولري. د خپل لوبغاړي موجودیت دا ډېر مهم دی د لوبډلې لپاره. او بل ګرام تر چې په یو څه ډېر مشهور و، هغه د کاونټر اټیک و، چې کله هم لوبډله د فشار لاندې راتله نو د بزدې حمله، یعنې هغه بالران به یې ټکول، غوښتل به یې چې هغه لوبډله له فشار څخه خلاصه کړي. او یوه ستونزه چې په افغان لوبډله کې موږ او تاسو تل ګورو، کله چې هم د فشار لاندې راځي نو د فشار څخه د خلاصون لاره نه مومي. دوی کوشش کوي چې ځان خلاص کړي، ولې هلته یې وکټې مسلسلې ځي، او همدغه وجه وي چې لوبې بایلي. نو زما په نظر باندې ښه انتخاب شوی دی، او که چېرته هم له لوبډلې سره پاتې شي، دا چې په کوم اصول ورسره قرارداد کېږي، افغانستان ته به راځي یا به نه راځي، تر ډېره باور دا دی چې دا به ځکه نه راځي چې دغه اوسني حالات د دې نه دي چې بهرنیان دې دلته راشي. ګرچې امنیت و دا وضعیت ښه دی، ولې بهرنیان ډډه کوي افغانستان ته له راتګ څخه. خو زما په نظر ښه انتخاب دی، او له لوبډلې سره پاتې کېدل به یې په افغان لوبغاړو باندې ښه تاثیر ولري. څومره ویل کېږي چې څومره قرارداد به درسره کېږي؟ لنډ مهال دپاره دی که د اوږد مهال لپاره دی؟ نصرت صاحب، کرکلېټ ته سرچینو وویل چې دغه قرارداد چې په څو راتلونکو ورځو کې به رسنیز شي او رسمي به شي، دی له یو کال څخه به یو کال تر دوو کلونو پورې، دومره داسې دقیق قرارداد د غنیټۍ موږ ته ونه ویلې، خو دومره ده چې د یو کال څخه یو کال یا دوه کاله به دغه قرارداد وي. او په دې هیله چې دغه قرارداد تر پایه پاتې شي، او ځکه د افغان لوبډلې ډېری روزونکي قراردادونه په نیمایي کې پرېږدي، یا دلته تغییرات راشي په کرکټ بورډ کې، هغه روزونکي چې مخکېنۍ ادارې ټاکلې وي هغه لرې شي له دندې، او یا هغه روزونکي نه غواړي چې له لوبډلې سره پاتې شي. نو دغه قراردادونه عموما نیمګړي دي. که موږ او تاسو ګورو، یو د لانس کلوزنر قرارداد تر اخره پورې پاتې شو، نور فکر نه کوم روزونکي اکثره په نیمایي کې ځي یا ورسره قرارداد نه ځنډېږي. ولې نړیوالې لوبډلې که موږ او تاسو ګورو، هغوی ډېر اوږدمهاله روزونکي له ځان سره لري، هغوی هماغه روزونکو سره عادت وي، هماغه اپروچ چې کوم ورته ښيي، هماغه ټولې نو اخر سره لوبډله مخې ته ځي. ولې زموږ ډېر کم قرارداد ورسره یا ډېر کم وي، یا نیمایي کې ختمېږي، یا له یوې خوا یو بلې خوان. نو هیله ده چې دا قرارداد تر پایه پورې پاتې شي، او افغان لوبډله افغان لوبغاړو ته یې ګټې زیاتې اوسي. درنو مینهوالو، د افغان ملي لوبډلې لپاره دا ځل په روزن کې په صفت باندې ډېر یو غټ نوم راځي چې د روزن یو پراخه تجربه لري. په دې امید چې دغه دوه نږدې راتلونکي ونټونو کې افغان لوبډله ښه منظمه کړي، او ذهنن یې ښه جوړه کړي، او هغه د چې هغه کومې تجربې دي هغه له دوی سره شریکې کړي، او دوی ته په مستقیم ډول انتقال کړي. نو په دې امید چې د روزونکي دنده تر پایه پورې واوسېږي، او دغه روزونکي د افغان لوبډلې لپاره ښه ثابت شي.